انسان ته ولې خپل وایس میسج یا ریکارډ شوی غږ بدرنګ ښکاري؟ لومړی، کله چې موږ غږیږو نو موږ خپل غږ له دوو سرچینو څخه اورو. یو خو دا وي چې موږ کله غږیږو له خولې څخه خپل غږ د هوا له لارې بیرته په غوږونو اورو، او دویم یې دننه د ووکل کارډ په مرسته اورو. تاسو به هم داسې یاست چې خپل غږ به مو بدې راځي، او چې کله چاته وایس میسج وکړئ وروسته یې واورئ نو یو ډول د شرم احساس کوئ. دا چې یو انسان ولې له خپل غږ نه کرکه کوي څو لاملونه لري، خو کله چې موږ خپل ثبت شوی غږ اورو نو یوازې له یوې سرچینې څخه یې اورو چې هغه بهرنۍ سرچینه وه، نو ځکه راته خپل غږ نااشنا او پردی ښکاري. بل لامل یې دا هم دی چې موږ خپل ثبت شوی غږ ډېر نه اورو، که زیات یې واورو بیا به راته داسې نااشنا نه ښکاري. ارواپوهان وایي چې که آینه نه وي او موږ خپل ځان زیات نه لیدلی، نو که ډېر وخت پس موږ خپله څېره هم په اوبو یا بل څه کې لیدلې وای، څېره به مو راته هماغسې نااشنا او ډارونکې ښکارېده شوې وای لکه اوس چې راته خپل غږ ښکاري. حل لاره دا ده چې خپل ثبت شوی غږ زیات واورو. هر کله چې خپل ثبت شوی غږ په وار وار سره واورو بیا راته نااشنا نه ښکاري.